علم و هر کلی کوم هر چرته چې اس روغ جوړ سه او د صحت جامه کې بدلاسه وسه دا د نن سات پرونه دا ز دعا ز زی او زما ګران همکار پاردې اسلامي ستاسو پدرانه حضور کې حاضر استو پاردې اسلامي سات په خیر مننه خوشاله اوسې زه هم تاسو ته او د شرق اډو تلویزیون ټول درنو لیدونکو او اوریدونکو ته السلامونه علیکم هیله وړاندې کوم خدای دې وکړي دا خوشاله یو ډک سهار به مو پیل کړی وي قدرمن دوستانو د دې په څیر نن سره په خبرونه کې د هیواد پیاوړی او د خوب غږ څښتن سروان منور صاحب مېلمه دی په نننۍ خبرونه کې به موږ دوی سره د دوی د ژوند او د دوی د موسیقي په اړه خبرې اترې لرو تاسو هم زموږ سره اوسئ زموږ خبرونه تر پایه شروع پورې وګورئ سروان صاحب ستړی مه شئ په خیر راغلی د نن سهار خبرونې ته تاسو ستړی مه شئ زه د عرصې نه مخکې د شرق راډیو تلویزیون ټولو قدرمنو کارکوونکو ته او لیدونکو ته چې دا ما وته د شیشې د لارې مستقیمن ګوري سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ شي ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسې مهرباني دوه جانې پوښتنې تاسو ته په پیل کې خو تاسو ته د نن سهار خپرونې ته ښه راغلاست وایئ مننه چې راغلې خپرونې ته په پیل کې به ستاسو د سندرو په اړه تاسو نه پوښتنه وکړم تر اوسه مو څو سندرې ویلې دي کورودار مننه سندرې خو ما زه ډېرې ویلې دي هغه په پښتو کې یو متل دی وایي شګې چا شمرلې دي دا ناممکنه خبره ده که زرته ویم چې ما په زرو سندرې ویلې خام کمې وایي یو هغه سندرې چې موږ اردونو کې ویو یو هغه چې موږ په کیسټو ټلویزیون راډیو کې ویو که نه نو ما ډېرې سندرې ویلې دي سندرو انداز ما په خپل نه مرو په سندرو په مو خپل سندرو کې مو کومه سندره ډیره خوخیږي چې هر وخت چې وزګار اوسې یا محفل ته لاړ شي ډیر وای خورکی ازه چې کله اول ځل د پرمخ سخه ته راوتلم ما کوم سندره ورځ په باندې خلکو په شوندلم چې هغه سندره و چې ما دې ملکی ما دې ملکی ما ګران خدای مړي ستګ راواړه جانان او زه خلکو باندې په سروان منورې بس کلم وزګار چې تر دا نه ساتم ما کوم وای ما باندې ډیر خلک دي یعنی دا سندره تاسو شهرت او مقام شهرت راته پاتې ده کرا ته وای چې څومره مودې رئیس د هنر میدان ته تاسو را دنګلی دا ستا پختر امانه زیبا خادی هم کړی و نو هغې ما ته ما ته یو عجیبه سوال د سوال د ځواب ورکړه چې ما ویلې ما کار داسې پاچا شو زه هنرمند شروع یعنی په 2003 کال زه مسکې ته راغلی تقریبا ولس کله کېږي علت څه و باعث څه و چې دا هنر مو پیل کړ فرزیز جان تا ته پته وه چې زما پلار د افغانستان د پښتو ډېر نومیالی سندرغاړی و واقع په پښتو باندې سندرغاړی وم زما ول استاذ منور زه په یو هنرمند کورنۍ کې زېږېدلی وم زه د ماشومتوب له موسیقۍ سره اشنا وم خو دا چې ما دا بخش نه انتخابوم او زه خپله د راډیو تلویزیون انجینیر وم نو داسې وخت راغی چې بیا زما شوق پیدا شو سره صحیح او ما د پاره کوم مشکلات نه ورانه مستقیمه د مستقیمه دلته تاسو د هنرمندۍ استاذ هم څوک دی او هنرمندین د چا نه زده کړې که نه شوقي دي مسلک ته راغلی د مخکې نه دغه د پرمري بدلې له پوهېدلم خو دا چې بیا کله د موسیقۍ د ډګر ته زه ووتلم بیا په اولین دفعه کې د خدایداد بادري په نوم باندې یو بېسودي سندرغاړو چې په هغه ډبګرۍ کې اوسېده او د دې دفتر و زموږ ګړې افغانان سندرغاړي ته اوسېدل زه هغه ته ورغلم ما ډېرې مشکلات و بیا مې د هغې سره تقریبا شپږ میاشتې هلته د موسیقۍ سره باجه باندې کار وکړه نیمه کړه بیا وروسته د هغې نه جعفر خلیلي زموږ د هېواد ښکلی سندرغاړی دی د خلیل کاکا زوی دی بیا د هغې سره به زه مستقیما شاګرد شولم او د هغې نه اوس هم زده کړه کوم او سندرې وایم او باجه او رګونه د هغې نه زده کوم ډېر ښه ډېره زیاته مننه دوه جانې خوښه دې نه ده چې د منور صاحب نه یو سندره واورو ډېر ښه مهرباني نو که کومه انتخاب شوې سروکې وي غزل وي لوبه وي نو مهرباني پردې صاحب دا به خاص تاسو تا ته ډالۍ وي مننه د سروکې وایم چې د افغانستان یو سندرغاړی مې صبر نه ویلې ډېر ښه نه یې اورېدلې ډېر ښه عقیده شته هم نه یې اورېدلې واقع په اجازه دې مهرباني یا طبیب رو گوته را را دارو میگراندی زما پو برخه بر سر نه طبیب رو گوته را را دارو میگراندی زما پو زلو باندی زخمونه ده جاناندی طبیب رو
واقعاً دستاسو پاپیر که مو یادوانه وکړه چې دغه سروکې به تاسو نه وی اورېدلی. واقعاً چې همداسې ده که د دغه سروکې په اړه معلومات راکړې چې دا د شاعر د دغه سروکې څوک دی؟ زه دې کامې ته لاړلم، خلک د کاناډا نه راغلي وو، زه مستقیمه نه وختلم د زنانو پروګرام ته، او چې وختلم نو ته د کاناډا نه دغه د واده والا کاکا لور تقریبا شپږ دېرش کاله عمر نو هغه شاو پلار ماته وویل چې زما ورور تاسو سندرې وکړې، ما لې په سترګو باندې نو د هغې نه مخکې ما سندرې وویلې چې شیر زما خپلو زړګیه لګېدلی په ګولۍ باندې او جوړ به نه شي د ډاکټر په دوایۍ باندې دا سندره ما سروکې وویلې. بیا داسې راغله دغه خورکۍ چې وکړه دا سندرې وویلې، په خدای شکل مې فلم جوړه ما به زه په ژړا شوم ورسره، نه چې دومره په خوږ غږ کې دردناک غږ کې وویلې، حتمي به هغې به کوم زخم لیدلی بیا بس مشکل ورته دا سروکې ډېر در باندې وویلې. بیا ما ځان سره یاداشت کړ او ولین دغه شرق ژوند د دار او دغه متواضع د خوخ کړي ډیر ښه ماشاء الله. له سره کې که د خپل ګډ ژوند په اړه لږ معلومات ورکې لیدونکو ته چې واده مو کړی کنه؟ بلې، واده د ژوند ضرورت، واده مې کړی دی، ما دوه ودونه کړی دی، ما د خدای د بچیان لرم، څوک مکتب کې دي څوک مدرسو کې دي. ستا د زامنو نه هم کوم یو نرمن دې ډګر ته راغلی دی؟ زه اول دا کوشش کوم چې زما زامن مکتب وي، ډاکتران شي، انجینران شي. دا موسیقي خو زما خپل کورو کلی دی، اصل مشکله خبره نه ده. دا ورته ما دا خبره کړې ده چې اول بل مو ورته کار مې وکړ چې د پردیس جان واده به زه به راځم، د فلانکي جان واده به د واجان واده به زه به راځم، کار ورته نه وکړ دسته بل کس. یعنې که شوق یې و رادشي که شوق مالیت دی، بل کار یاد ما ورته کار نه و چې زه شپه مې ته ناست یم. او دا موسیقي اساسانه شی دی، خلک به ځان پېژندل، په دې پیسې پیدا کول نوم یې سل. قدرمن لیدونکو، ستاسو پام راړو ما د بازار د ترکاریو قیمت ریټونو ته. تاسو دغه ننداره کې وی ګورئ چې په نن ورځ په بازار کې دغه ترکاریو قیمتونه څومره دي. بیا هم د نن سهار خبرونه د سروان منور سره مه هېروئ. بانجان چارک 50 افغانۍ، کچالو چارک 50 افغانۍ، رومیان چارک 50 افغانۍ، لړوګان چارک 55 افغانۍ، کابلی فاصله چارک 15 افغانۍ، کدو چارک 15 افغانۍ، لیمون پاو 15 افغانۍ، بادرنګ پاکټ 15 افغانۍ، آم چارک 15 افغانۍ، زردالو چارک 20 افغانۍ، خربوزه چارک 20 افغانۍ. بیا هم ښه راغلاست دوستانو، نن په خبرونو کې موږ سره سروان منور صاحب میلمه دی. نو زه د پښتنو په لور، په اشپزۍ کې څنګه ستې؟ اشپزۍ کله کوئ کور کې؟ کنه زه خپله ما مسافري ډېره کړې ده، په کلونو کلونو، په درې کاله په څلور کاله کې مسافري مې کړې ده. زه وریجې ښه پخولی شم، ډېر ښه، غوښه ښه پخولی شم، ډېر ښه، لیړوګان ښه پخولی شم. یعنی اشپزۍ کې خاص؟ اشپزۍ کې ښیم ګزاره کوم، چې وازان د پرخ ما کور باندې شو خو لګل. لکه زما هم کار باندې نه چې پرون وایز صرف اګری رومیان ته خوښ بس خلاص. پکړې ما دا خو صبر دې کړی کنه. او مسافرې کنوم ته خپل راي شو پردیس مسافر ته وای کنه. او کنه اوس پورې ما کوم د کور بهر نه ده کړی. ته ډنه نازکې بیلو شپنه کې زوی. بلکې منور صاحب، کراتو وې د شعر انتخاب څنګه کوي؟ څنګه شعر انتخابوي؟ آیا یو شعر مخخ شي اغه د پاره کمپوز جوړوي او کنه؟ هنرمند تاسو خپل یو طرز ورکوي چې په دغه باندې راته لیکلو کا په دغه راته شعر ولیکم؟ زه زیاتره وخت د یو شعر انتخابوم چې هغه زموږ د کلتور د فرهنګ نه باسوږي، یو څه پکې زما چې کوم کمپوز پخ شي زه هغه شاعر ته ورکوم، هغه باندې شعر لیکي. ما خپله په دغه ورځو کې یو شعر کمپوز کړی دی چې ستاسو د ټلویزیون له لارې نشریږي، ما یې کړی دی ارمان خدای را وړه جانا. دا شعر زما دی، کمپوز زما دی. یعنی د غږ تر څنګ شاعري هم کوي؟ ان شاء الله چې وو شاعري حکومت تخریب لري، شاعري حکومت خو مقصد ما د خپل شاعري د خطر نه سره شي بیا به شاعران وو چې شاعرین کوي سندرې وي. څومره شعرونه باندې لیکلي؟ شعرونه تقریبا ما تقریبا د 200 شعر لیکلي. اها، او داس نه غړم شعر نه ویل، لکه وګمې نه ځای اقبال شازبان مرز مغرور دی. اها، ډیر څنګه غړم شعر نه ویل؟ ډیر ښه، کولای شي چې کوم د ستاسو د خپل شعر یو ټوکړه مون سره شریک کړی د زستی د سیر ته دغه نه د شعر چې مې کمپوز کړ درته وایم. مهرباني. مالک دې ارمان خدای را ولې جانا، مالک دې ارمان
واقعاً چه دیر اخکل شیر او یوسف دغه شیر کې او یو درد پکې او کراشو منور صاحب کدار ته وای چې دغه شیر نه په طبقاتو د سه پختن را پیدا شو چا یې مینه مخړه ده هغه یو شیر دی وکړه وای چې اشیر مې ده د پلاستې شیر دی خو صد مینه کیږي کته ونه کیږي مینه سوډول لري د مور پلار سره د وطن سره واکه سوګي د حیوانات سره کوي سوګي د مابې سره کوي د ماشوقې سره کوي او زه هم ما مینه کړې ده بغیر د مینې خو ژوند ګران دی هغه چا سره چې ما مینه کړې وه هغه په خپله لار لاړله زه په خپل ځای پاتې شولم یعنې یو بل ته ونه رسېد ما یې کړې ده ارمان خدای راوله جانا نو خو دا څرګنده خبره ده چې ما مینه کړې ده خو مینه کې راکپ شوی یم بغیر د مینې ژوند ناممکن دی که د ژوند جالبه خاطره مو وایې جالبه خاطره ته وایم زه لاړم کابل ته پروګرام ته دا زه ډېر ځای کوم ماته خوا ډېر جالبه ده نو د بارش هوټل نه لاړم شمشاد هوټل ته پروګرامونه ډېر وو او سبا ته مې په جلال آباد کوم پروګرام و د شپې هم پروګرامونه داسې تقریبا هفته مکمل زه بند وم دغه بېخوبیانې به ستړی څه کوي چې بېخي نو ګچ ګورکې سړی ډېر که نه تاسو به بېخوبیانې کړي دواجانې کړې وجې کړې کړې شمګیر به دې کړې که نه زور ته معلوم دی مو خو میاشتو میاشتو باندې کوم سرده شوي زه چې کله د هوټل نه راوتلم دا سازیان ما ولېږل شمشاد هوټل ته هلته مې انتخاب کړ زره وتل بیرونی خیسانان خرڅېدل د قندریانو غټ غټ خرڅېدل زه ام چې واخلم هغه پستومه عجوس څښم انار چې هغه پستومه به سوریه کوم عجوس څښم ا دا ماته ولې د لاس لیکي چې ما ته اوبه سفره نو زه چې راوتم کېناستلم ډېره خیسته فضا وه ډېره خیسته هوا وه ډېر ډېر زړه مې ښه ولګېدله دوکاندار ته مې ماته وانار راکړل ماسته کې زما هلته مخکې یو ډېر قوي جنګ شوی دی زه نه خبر نه یم زه پروګرام نه راوتلم ما دا انار راواخیسته چې زما نو سپین کالي بزان دي او تور واسکټ مې بزان دي او ډېر لوکس کنه ناست دي دا نه مې چې په چکو دا نه راځي دا وچاو دي دا کالي دا مخ دا لاسونه تور سره شو چې دا کالو ته مې کنه بس دا نه مې گزار ام دې وخت یو رینجر الو دې کړه کړپ کړپ اسکر ته کړه شو اسکر کړپ دې نه ته ترازه او فهمسته دغوري خا سسان سره محکوم جرم دې کړې چلانه ما دې کړې ته اغه جنگ و تاکړه د امیر دیوند روان دي مالا سي ما جنگ دې کړې دا د امیر څنګه دي ماده سي به دانا روبه دي او زه سندرغه سروار منور مال پروګرام خاص کړو ته لمه دا دا نه تم شپه شغه نه سمه ماته په کارو به دویرم ا احمد سمچ وړي په یو ډېر پیسې داد زه مونږ لیکو ته چې ته وزي مال زما شم شپه ته ته تکین صحیح ځان سره بوتل مغه کوم ځای کې حوزه وته بوتل مې اولیا پولیس ته ویل چې دا د شامپو حساب ته دا جامې ویلې سي هغه سمې مل ته وینځلې نو چرانه ما ته ویلې و ته دلته زموږ ته یو کس راغی چې زما ورور ډېر وران والی دی خو زه ما ته دا خلې ما ته دا ویلې دا ولته پروت چې مونږ ولې دلته ستاسو ته چې مونږ مونږ اسکر ما چې مونږ یو چم دا دی بس درځه راول چې دا بوزو سم یې ربان شفالت کو خاطه بوزو بیا ما دا غندې نه مننه وکړه هغه زما کالیا غلطه به اسکر کور وطن وینځل او ټیکلات به ته مونږ وران پرګا واه چې جالبه خاطره وا اما نور صاحب که راشو دغه پښتنې ته چې یو خه کلب څنګه برابرول شو یو خه سندره مون څنګه لاس ته راول شو پر دې سبیر مشکل سوال دی ډیر مشکل سوال دی دا و سندره ته راشو سم بیره باندې په دال پاس سندره ویل باندې شرمې غم نه دلالي په سره مسته تازه ګرځي تور ستر کس سره راشو سپین مسه تلویزیون یې باقي ده نشري قصه کې مده خو کله سندره ته مونږ راشو ور دي دا مونږ په ګراوند وسو ولولو کنه دا ډیر خراب سندره ده دې باندې شاعر سندره غړي کوي دي پتاړه تینګړه تاړه دا سندري دا سندري نه دي زه په ټول عمر ما کوشش کړی چې زه خشیر انتخاب کوم خا کلی پتا جوړ کوم لکه ما چې دا کوم سندره وستا په ساسو جوړ کړی دا بالکل ډېر ساده کلیپ کړی دا په مال خان پاک کې راکړی دا ما سره کوم جنیش ته پکې او ساته یو کوم ډاکټر بیر خلکو خوا خپل نو زه خپل دا کوشش کوم چې کلیپ انتخاب کوم خشیری خموسیقي خموزیکي چاسو یو ګوري یعنی یو خو سندره مونږ د سلاس تراول شو چې خ شاعری وی ان اول لومړی لومړی شعر دی اها چې با خ شعر وسی بیا په سیمو سخی ده بیا په سیاوازه پوسه نه کلیپ ده اها ډیر زیته ګډی با کوشش کوم او د اخته تم زما د شازوا ټپې دي زما ضرور اوس به سندره ده دا روان ده چې په بردو کې سلسله ده روغ انشاء الله اها مې مخسر خو کړی ده سترګې په لاري وته جوړي سندره مو د چا سره ډیر ویلي یا جوړي سندره لکه ما وسطوري زنانه او سندرغار سره ندی ویلې ما تړې افرنوم شوې دي دوه کې سره د ناسې خپل سره خپل
تاریخ ارش خپل خو خو ته بدز زنانو سندره نه وای او نه به انشاء الله چې وای مدا ته بدز مخبل صحیح منور سردار سے کله شوی دی چې تا کوم سندری وای دی اغه لستا ورسته د نور هنرمندانو زمزمه وا پر دې سی ډیری دې سندری را شک ګذر را سندره د بارک مزر خپل در خار کړم ها ها د پاریس جان شیر د ستاد ورور شیر ته ما چې تا کله ویل پټل دین مولا مستقیم می ویلې پنګرار کې مې د خیبر تلویزیون دار ویلې ما نورسته نګاری سي ویل لکه نګاری اها چې مالتانه به لوینه وړاندې تورخم بندر شي شیرین یا ده صحیح دا ما ویلې ورسه زما د پاکستان په خبر د پښتو سندرغاله ده خالد ملک ویلې ما دې ملک ما ګانه خدام دې سګرا واړه وجانانه نازي اخبار ویلې رسول بچا ویلې د سندرغاله ما سندر ویلې دي صحیح او بس زه به دې افتخار کوم واقعا چې زما سندر خلک وای واقعا غته او زه دا زانته سنوم چې د بزو سندر داخله وای ودی دو جانې سندراورو د منور صاحب نه اوورو یې کله زمزمه او کله غزل مون سره شریک کوم ما ده خدای خوشاله سول دوا خور د لیدو خوښم ان شاء الله ضرور به خوښم دوا جان مهرباني وکړه په کوم موسیقي مو ډیره خوښيږي زما خپل شرقي موسیقي ډیره خوښيږي چې غرب ده طبل ده ډول ده ستار ده هارمونی ده او تا نه هارمونی هغه به شي کنه زه طبل هغه به شم ستار هغه به شم هارمونی هغه په دغه درې انو کې چې دغه غوي کومه بډیره خخیږي په پاکستان سره هرونه بډیره خخیږي هغه تبله ډیره مشکله ده سړی ستړي کوي هغه موږ نشي د سرحد ته ولاته مستقیم الله لري اما نور صاحب اوریدلې مې دي چې د کرکټ لپاره د کرکټ ملي لوبډلې د تشویق لپاره لومړی سندرغاړې تاسو چې هغه لپاره مو سندره زمزمه کړې و دا خبره تر کومه بریده پورې سمه ده تاسو سوال دی وګورئ په هغه وخت کې په افغانستان کې زمونګه دا وسلو غاړې شدي دا څنګه پیژندل د دې خپل سره شروع وکړل واقعا دا دې زحمتو او چې نن چې تاسو درې دي
دا د خپل زحمت خپل مشقت دی د چې کلرار لاړ په دې دوبه کې میچونه وزلي امارات او ز غنوم نه متند راځي کنه تقریبا نه خلاص چیمو دا کپ ته مونږ وګټه واکان چا غیتا احمدان ته بیا شکریا بارکزي او زموږ د اغه وخت زاخیر سپ چې وزیر د مالیو او ډیر وکیلان ورغلم مبارکې لپاره افیس کومه ما بسراره ویل سرمنجر من کب ګټلې دي مبارکې دي مرسته مبارکې شه ډیر د افتخار خبره ده موږ لپاره آشنا خبره وکنه ځکه موږ په افغانستان کې جګونه ګټلې دا خبره موږ چې درته په افغانستان کې کرکټ ګټي دا آشنا خبره وه هغه شی ما تراوله نو هغه شی ما ویل چې یو ځلې اوازه شوه د تورخمه د کابل چې موږ وګټله نړۍ کې موږ کار شوه د ملي کرکټ ګروپلر چې موږ وګټله دا و یو یار په وارما دا و یو وارما په سر د هر افغان چې وګټو میدان هر چا په خوښۍ غږ وکړ ورکول چې موږ وګټله دا سندره چې کله ما ویلې هغه وخت خو نور سندرغاړو ویلې پاتې را بکس مړه وګانې دي سمه ټلویزیونونه دي دا ټول دا سندره هر دفعه په اویا غزل شکړې ده اته د سوري بیل لاسپیکر کې اچولې وتر ځاله پاته پوری یو خبر ته پاتې سي کوم زمون نو بلاره چې ته وسیدله خو ما ته اوس بلاره چې ویل کور دا سندره ویل تاګ دې کرکټ په ولاړه چې ما ته اوس ویل زه به دې خپه نه یم د سندره غړي مخ خلک پیژني زه به دې افتخار کوم چې افغان د کرکټ بورډ له خوانه حکومت تقدیر نامه د حکومت د خوانه بس چا ما ته یو زما یو ملګری تحصیل خان مې ده چې ما ته یو جوړه کالی یو واسکټ یو جوړه صفې سندره په ما ته تفاره کړې گیفت راکړه ما ته خو ما یو چارواکی والا کوم صبر مننه کړی از یو خدای په داسندره به د نسکانو ډله چراله یو تاسو سګرا ورس کرکټ د بارور سندره ویلې زه ورنه ورته ما سندره مې ویلې و څه ورته سګرا پاتې ما له ما د چا سپورټ نشته دي چې ما سپورټ کې وزاته مورسي او لري سره زما چې ما سندره کرکټ د بارور ویلې ده په افتخار سره وایم نو د حکومت نه هم زمونږ غوښتنه ده چې د جدي پاملرنه وکړي د غزمون هنرمندانو ته د دوی د حق غوښتنه وکړي ځکه دوی هم دغه دي چې د موږ ته خوشحالي راکړي زمونږ وخت خپاس کوي دوا جانې مهرباني وکړئ تاسو خپل تاسو خپل د کوم لوبي سره ډیر مینه لري ځکه کرکټ ته خو لمړنۍ سندره تاسو وي تاسو کوم لوبي سره ډیر مینه لري ما خپل ډیر لوبه چې کړو ولی بار ما اول وخت په پاکستان کې ولا زه په تاجکستان کې ومه دا لوبه د ولی بار ما کوله زه ما سره ومه تقریبا ډیر دریم کړم سره ومه اصل زده کړل شاو مو سره وو چې افغانستان ته بیرته په خور کې لوبه کوله انت دا چرانه منو اوس فعلاً مدیر صاحب عبدالله کیل دی نوری سه زما شخصی ملګری دی بیا بعد ته تم بیسوز ته او دی هغه خسته قلا او تاسو ویل بعد کوڅه ویل بعد دې شو کوسم لرم او نه ودم کای اوسو ټپې زمنګ لیدون کو تاوړان دی کای او تو ارسل
صاحب ډېر غمجن دی د دې کوچی د اوریدونکو خوښ ان شاء الله زو ځان فرمایش مننه دا واجانه خو ډېر کلی فرمایشونه وړاندې دي ښه ښه نه دا به مرسته شوق لري وکړه منور صاحب کراته دا وایي چې هیله ورسو مقصد هیله ورسو می ارسره زړه کې ارمان لري از ته په خدای باور وکړه چې زما په اړه کې هیله ورمان غټ ارمان چې ده کنه افغانستان کې امنیت وکړي ده چنده خپل څخه د امنیت راولي سو کړی راولي یو خبر ته پردیسه کوم کنه چې الله تعالی ماته وی کنه چې ساروان تد سو بدل کی او ستاونه د پیشي افغانستان جوړیږي دې خبر ته ماته وی چې تم رزمانو په افغانستان کې د جنگ جوړونه وړه تنگ شوه ده او زما غټ ارمان په افغانستان کې امنیت سوله ده په ماته افغانستان یې ګران دي الله تعالی دې غیب سره متره ولی بالکل په اندغه هیله چې په هیواد کې مو ادا کوم بدبختی دي د پټ کې ورته رب کی دی او امين په یو سوکاله او آرام فضا کې خپل ژوند ته ادامه ورکو ادواجان چون د خبرونه د پای شي بي دي په روستیو کې ک سروان سم نه کوم پښتنه لری نو مهرباني وکړو او روسته پیغام مو او روزه کې د خبرونه وخت هم په خلاصې دوه دي نو س پیغام لري خپل مینوالو ته مهرباني دا واخر کوی زه ډېر یو چې په خې سړې مې بس پیغام ورکړو د مشورې په شکل افغانان ته وایم چې په خپل بچانو باندې تعلیم وکړي زمږ افغانستان تعلیم ته څخه ضرورت لري دا نن چې موږ په جنگ کې اخته دا یو ځینې لته چې موږ بيسو دي او افغانان ته زدا وایم چې نور جنگ نه سوړي خپل وطن ته کار وکړي دا آبادی ته پاره دا امنیت ته پاره سولې ته پاره زما ته پیغام ده خورکې ډیره زیاته مننه منور صاحب ال تاسو نړۍ نړۍ مننه چې زما خبرونه تر اله زما خبرونه ته مخفلا او بخله کور مو ده نه باد اوس باندې شو منګار به خدمت کې ان شاء الله چې کور ودا تاسو امر کوم غرازو دا زما په ټلویزیون نه دی کور ودا ان شاء الله اوس قدرمن لیدونکو دا زما د نن سهار خبرونه چې ما پر د اسلامي او د دوه زیته ستوران دکړه تر بیا چې زما دوه ستاسو خدمت حاضرې کوم ته اجازه راکې خا دا بریالي وسه